ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله أكبر إن دين محمد الله أكبر إن دين محمد وكتابه أقوى وأقوم قيلا. لا تذكر الكتب السوالف عنده طلع النهار فادفع القنديلا. انتهائی واجب الاحترام شیوخ علماء کرام اور طلباء او دا قرآن او دا حدیث پا عقیدہ باندے منورو دا دیر عوامو او دا لوڈ سپیکر پا ذریعہ باندے آواز اوریدن کو کورونو کے ناس تو با حیا و با پردہ تور سرو خویندو میندو مون دخپل دیر قدرمند مشرور الشیخ عبدالعزیز صاحب دی جامعہ کی دیر لویا دا زلو خوشحالی محسوسو او کل چمونگا دا حق لارا پورا معلوم کڑے نوا نو اللہ گواہ دے دے ملگرو تا پتہ دا تیر کال نمخ کے دا شیخ صاحب دور تفسیر بما دیر پابندے سر آورے دو او زمان درس کی بریلوی مکتب فکر ملگری ہم ویو اللہ گواہ دے ما بوی پدید درس دا شیخ عبدالعزیز صاحب کی زد تحقیق او دا عمل نمونی او نظاری دیری بیدم زماور سر دا ظلن دیر زیادہ مینوا بیا دل تا پر آتلو او پا دمرا خیستہ جامعہ او بیا پا خپل کلی کی دا دیر غیر مسلمانانو تا دا قرآن او دا حدیث پیغام رسول او پا دے خدمت کے دا مصروف کے دل اللہ گواہ دے چزلم پہ باغ باغ شو. اللہ سبحانہ وتعالی دے ممتاز دا قرآن او دا حدیث پا دے منحج پلک کی. رونو علماء مخیط دی اصل بیان زمون دا گران مشر الشیخ عبداللہ السلفی صاحب دے خو عرض دادے چی دا علم دنیا دا کپا صحیح معنی کتیشی نو علم دا سے عظیم دولت دے چکل علاقے اگوری نو دا وقت عظیم فتنے دا وقت لوی طاقتنا چه ہر قسم طاقتمند خلق داغی مقابلی تا حیرانو چالی چل نورتو خو عالم چه اوچت شوه دے طالب العلم چه نیت کرده پرب میں دے قسم وی دا تاریخ پانے والا عالم او طالب علم
داس انقلاب دے چې دا و هر فتنه تا عالم او طالب علم په خپل لاس اخده او هر فتنه خاموش کړه دا علم ته ډیر درانه وګورئ دا وړه مسله مګړئ ایمان ته الله مقام ورکی خود ایمان نه پس علم ته ځان له مقام دی يرفع الله الذين آمنوا منكم الله وی ایمان والو ته مقام او چتوال ورکو زکه ایمان دا پر رب باندې غیرت ته وي ایمان څه وي پر رب باندې غیرت کول زکه د ایمان مقابل دی شرک او شرک د الله رب العالمین د الوهیت لحاظ نه کول دي او د ایمان والا سړی د الله د یووالي او د الله د توحید لحاظ کوي نو دا پر رب غیرت ده الله وی چې ایمان والا په ما غیرت کوي نو يرفع الله فرمای اول انعام په زدا کوم چې دا زه اوچتاوم الله دې مونږ تاسو اوچت ایمان والا ته الله مقام ورکي اوچتای په بره کې نو ایمان دی عوام او پیجنی ایمان یو صحیح عقیده ده زړه کې دا خبره زیاول چې زما حاجت سر کون کې یو الله دی زما امداد کون کې یو الله دی زما پسړه باندې خبردار ذات دا یو الله دی په غیب باندې پویدون کې یو د الله ذات دی بغیر اسبابو امداد کون کے صرف اور صرف یو اللہ دے بید اللہ نا اس یو نبی اس یو ولی اس یو جن اس یو ملائک بید اللہ نا نما تا عزت و ذلت را کولی شی نما تا نفع و نقصان را کولی شی نظما پزر خبردار کی دی شی دا دے صفات و مستحق ذات کے دے اگر صرف اور صرف سوک دے لګرو وایي څوک دی دا سه تیز आवाज سره وایي چې دا جامعه او جوړ کیږي او بیا اهل الحديث چې د الله نوم پوښت وانخلي نور بسوږي چې د الله نوم دا سه اخلاص سره وایي اے قوم ټول وایي چې زمونږ ستاسو حاجت سر کون کې زمونږ د عبادت لایق ذات او بغیر اسبابو زمونږ امداد کون کې صرف اور صرف څوک دی طول وایزوک دے اللہ دا دا ایمان تقاضا دا نو کله چې تا پر رب غیرتو کو دا رب نا علاوہ اس یو نبی نزا نغوالم اس یو فیر ترا مدد شنوام اس یو بابا ترا مدد شنوام اس یو ولی ترا مدد شنوام زما دا جڑازے زما دا فریاد زے زما دا اوخ کو تو یاولو زے زما دا عزت مالک زما د مشکلات حل کون کے ذات یو اللہ دے کله چې دا لوز الله سره وکړو نو دا الله د طرفنا لومبه انعام پتا داده يرفع الله الذين آمنوا منكم داس ایمان والا الله اوچتای دا اوچت کړل خو بیا رسول فرمایي والذين اوتوا العلم درجات دي توي تخصيص بعد التعميم فالذين آمنوا کے علماء داخلو کو خارجو داخلو والذين اوتوا العلم درجات مستقل ذکر کو تخصیص بعد التعمیم او مختصر المانی کی خود طلباء ویلی دی کہ تخصیص بعد التعمیم کی پا اکثر موقعوں کی دا سوی چی دا غسیز عظمت شان تے اشاری نیو عظمت مقام او شان اللہ کنایتن ذکر کو چی اگر تخصیص بعد التعمیم چی اے عالمہ تا صرف ایمان والا سر نہ برابرم ایمان والا تا اللہ ویز مقام ورکم خب ایمان والا کے علم والا جدی والذین اوتوا العلم درجات دی تا صرف پورتوال حاصل لے او اللہ عالم توئی اللہ طالب علم توئی اللہ دا قرآن و دا حدیث دائی توئی تم صرف اوچت نکڑے تعالی میں صرف مقام در نکڑو والذین اوتوا العلم درجات اوچت خلق میں پری خودل تم دا غید پاسم پنور اعلی مرتبو باندے ادرولے والذین اوتوا العلم درجات نو یو عزت
پداسی جبہ کیوں کچھ علماء پہ پوچھو تخصیص بعد التعمیم دویم عزت پسیغہ باندے کو والذین اوتوا العلم والذین اوتوا العلم اوتو سیغہ مجهول روڑا او سرق المطاع پا مسئلہ کی تلخیص کی تاسویلی دی چه اوتوا العلم سیغہ مجهول دا نو دو خبرو طرف تا اشارہ دا زکے سیغہ مجهول روڑا والذین اوتوا العلم اگر کسان چه اغیتا علم ورکڑے شوے دے دیو نوی چه علم حاصل کرے دے پوئی گئے کنا والذین اوتوا علم ورطا ورکڑے شوے دے اشارہ دا طالب علم تا چه غرور زان کرانا والے تکبر زان کرانا والے دا علم تا کڑے ندے دا تالا در کڑے شوے دے وہی گئے طلباؤ دا علم تا کڑے ندے بلکہ تالا علماء خوچی تواسر ہوا ہے دا علم تا کڑے ندے بلکہ تالا اوتو در کڑے شوے دے اشارہ دا چه خپل علم تا لائک مکوا خپل خبری تا کمنٹ مکوا والذین اوتوا العلم پا دی علم پس دکڑا کے ہم تا رب تا محتاجی نو چه رب تا محتاج والی دے ثابت شو اشارہ و دی خبری طرف تا چه علم آغا دے چه تا رب سر ملو کی اوتو فائل حضب شو کنا نو فائل دا سود وجن حضب کی گی سلور وجی باغے کی چه علدک فائل حضب شی داغی کے یو وجہ دادا چه عظمت دا فائل تے اشارہ ہوئی چه کمزات علم در کڑے دے اغزاتم سمامولی ہستی ندا اغیتا اللہ ہوئی سوئی ورطا اللہ والذین اوتوا العلم اگا کسان چه اغیتا علم ورکڑے شوے دے نو اے دا دین عالمہ اے دا دین طالب علمہ اوتون دا سبق حاصل کا چه خپل علم باندی غرور در ترانشی تکبر در کرانشی زان عاجز گنا چه زد دے قابل نوما دا مقام و مرتبہ اور دا علم زما کمال ندے دا در رب احسان دے ٹھیک شے جی اوتو العلم اور دویم یو نقطہ پکے دا ابو حیان الاندلسی پخپل تفسیر کی لکلے دا البحر المحیط ابو حیان الاندلسی اسے طالبان نے پی جنی خو جو ورطوے دا ہدایت النحو دلی کلے دا نبیاوی چوہو نحو دیر آسانا کرے دا ہدایت النحو والا ملی سیبلی کلی دی دویم نقطہ دا ذکر کئی چه اوتوا العلم علم تالا در کڑے شوے دے نو دا معمولی سزمہ گانا پدی کے بیا عظمت دا علم تا اشار دا چه دا جرنیل ندی در کڑے دا چیرمین ندی در کڑے دا کرنل و کفتن ندی در کڑے دا دمر عظیم سرمایہ دا چه دا دے سرمایہ والا بادشاہ ندے پلار ندے مور ندا دا کلی نازم ندے علم آغا عظیم نعمت دے چه دا دے درکون کے ہم اللہ دے اوتوا العلم تا تا درکلے شوے دے علم او بیا اوتو علمن ندے العلم دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ العلم الافلام پر اوڑو دیکھ زن لکمال دے داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام بارکم اللہ فرمائیو وَلَقَدْ آتَيْنَا داود و سلیمان علما التے نکر روڑا اور دل تیسر روڑا معرف باللہ میں کو اشارہ و دی طرف تا التے تے تنکیر در کڑے دے فتعین دا موضوع سرا وقالا سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام تا اللہ یو علم ورکڑو اگا علم سو الحمدللہ اغی دنیا کی چغ وحلوا ار چاہتے دا آواز رسولو چے خلقو الحمدللہ دا صفات دا الوحیت حقدار و مستحق دا یو پیر ندے دا یو نبی ندے دا یو ولی ندے دا صفات دا الوحیت حقدار نہ مقابر دی نہ اکابر دی بلکہ دا دے طول صفات و مستحق چے دے نو الحمدللہ دا صرف اور صرف سوک دے طول وائے سوک دے نو والذین اوتوا العلم تاتے چکم علم اللہ در کڑے دے اگا علم دا صرف نہ دے اگا علم دا نحو نہ دے اگا علم دا منطق نہ دے اگا دا فلسفی نہ دے اگا اصول فقہ نہ دے بلکہ اگا علم چے دے نو اگا علم دا قرآن و دا حدیث دے دا اگی پا خوشحالے کے تو دا قرآن و دا حدیث حاکمیت باندے کلکچا مسئلہ چکے دا قرآن نے کوا اور مسئلہ چکے دا احادیث دا رسول اللہ علیہ السلام نے کوا
اے عالما اے د دین دائی په منبر او محراب تا سره قیاس خون نه کوي په منبر او محراب تا سره مفتابهی اقوال خون نه کوي اے عالما اے طالب علما په منبر چې تا سره خون کوي نو قرآن در سره خون کوي اور احادیث د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم در سره خون کوي ماشاءالله ماشاءالله الله دې مونږ ته نصیب کړي تاسو مونږ ټولو ته الله نصیب کړي هم دي الله مو دې په مستقیم کړي دا اصل علم دی الحمدلله نو والذین اوتوا العلم هغه کسان چې ورکړی شوی دی هغې ته علم د هغې څه مقام دی درجات جمع یې راوړه یو نه دوه نه درې نه دا خبره مبهم پرېښې ده الله فرمایي دا زما او د علماو طلباو ځان له تعلق دی ای عوامو تاسو د دې منځ ته مه راغئ والذین اوتوا العلم درجات ای ایمان والا ته مې سره پوچت کړې خو عالم سره ځان مه برابروه والذین اوتوا العلم کوم عالم چې په علاقه د قرآن پرچار کوي د احادیثو د محمد مصطفی دفاع کوي قرآن د رب کتاب ګڼي محمد مصطفی د رب پیغمبر ګڼي قرآن سره یو کتاب نه برابري د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د سنت مقابله کې نه مجتهد له ترجیح ورکوي نه فقیه له ترجیح ورکوي نه اکابر مني نه مقابر مني نه خاندان مني نه رشتہ دار مني نه پلار مني نه مور مني کم چې قرآن بیانوي کم چې حدیث بیانوي الله فرمایي دا وړوکی سړی نه دی والذین اوتوا العلم چا سر چې د قرآن علم دی چا سر د احادیثو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم علم دی درجات الله فرمایي دا هغې څه ناشنا مرتبې دي نکره راوړه درجات او خلک وایي که نه مولان وایي نکره کې ابهام وي اور ابهام په عرضه کې غیب نه ماشاءالله ابهام کله کله د عظمت شان لپاره مرسته ٹھیک شو غلط والذین اوتوا العلم درجات یو خبره مبهم کړه خبره څه کړه مبهم کړه اور بل صيغه د جمع راوړه درجات ابهام در ابهام اشاره د دې خبره طرف ته چې اے طالب علم دنیا کې د جیب تش د پیسې نشته پروا مکوا دنیا کې د پیزار کمزور دی لباس دی کمزور دی کمزور خوراک کې ټاټ کمزور دی کتاب نشتا سورلی نشتا رب فرمای اے طالب علم عوام پې نه پویم تا ته مې او تو ویلې ده صیغه د مجهول ده لالا پې نه پوهېږي خو ته خو پې پوهېږې که نه العلم ہوئے الافلام میں درته راوړو اے طالبه په الافلام پوه شه درجات میں ہوئے جمع میں درته راوړه په دې جمع پوه شه درجات تین تنوین میں راوړو په دې تنوین پوه شه په ډیرو اشاراتو کې درته رب وفرمایل چې ای زما طالب علما تا به دومره څه درکم چې تا به رضا کړم ماشاءالله ماشاءالله طالب علم اور بیا چې په دې خبره باندې ځو نو ډېر غټ ټایم پې لګي غالبا شیخ صاحب هم په دې موضوع باندې تاسو سره خطاب کیږي چې د علم متعلق به تاسو ته ډېرې ښکلې خبرې کوي خو عرض مې دا کو چې علم دا لوی مقام دی علم لوی مرتبه ده خو ای علماو ای طلباو ډېر خطابات به تاسو ته د خپل شیوخ کوي د دې بنده فقیر دا یو خطاب تمام علما وورئ تمام طلباء وورئ شاید ستاسو ورکې خیر وي د الله د دین د بیان عظمو کې د قرآن عظمت امت مسلمه ته مخې ته کې دې د دیر عوامو ته د احادیثو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مقام مخې ته کې د قرآن خادم شه د احادیثو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خادم شه د قرآن او د حدیث مقابله کې د شخصیت نه مه متاثره کېږه اے عالمه اے طالب علمه د قرآن او د حدیث مقابله کې د مفتابهی اقوالو نه مه متاثره کېږه
د قرآن او د حدیث مقابله کې د ډیرو جلدونو والا فتاوی نه متاثره کېږه د قرآن او د حدیث مقابله کې د چا د قیاس نه متاثره کېږه د چا د صغرا او کبرا نه متاثره کېږه د چا د استغارات نه متاثره کېږه د قرآن او د حدیث مقابله کې د تنظیم نه متاثره کېږه د قرآن او د حدیث مقابله کې د پارټي او د جنډې نه متاثره کېږه د اکابر او مقابر نه متاثره کېږه اے عالمہ لوز کا اے عالمہ اے طالب علمہ نیتو کا دا قرآن و دا حدیث پیغام امانت دار سرا پر امن طریقے سرا دا دی عوام ظلون تورور سبا عوام در تتگی ناستی اے علماء عوام در تتندی اغسطی اے طلباء خود رب قرآن ورت بیان کا دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث ورت بیان کا قصے ورتم بیانوا کہانے ورتم بیانوا افتراق و انتشار ورتم بیانوا اے عالمہ دنیا کی بہم اللہ عزت در کی دنیا کی بہم رب مقام در کی او آخرت بارکے خو رب صفا فرمائی لی دی والذین اوتوا العلم درجات نیت بکوے کا نہ بکوے دی صرف پہ انشاءاللہ چی دوکا نشے گو رہے کلا کا ارادہ ہو کے شر تعظیم مولا غیر آدم خلی دلے رکھا نا دا زڑو دا جب تار یو کول دی او کل چی دا نیتو کے نا دا دیر زمکا دا باجوڑ علاقو دا غریز خلق دا زگورم دا پا قرآن و حدیث باندے مہین دی او ایس پینگرو خوشحال شے پا دی عقیدہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تین دور زمکا ختم دے قرآن و دا حدیث پا دی عقیدہ خوشحال شے اے عوامو کد اہل الحدیث منحج و موقف در تا نصیب نوے پتہ نہ لگی چھے کم پیر تب پا سجدوے اے اہل الحدیث علماء و طلباء فخر سر خوشحال شے پا دی خبرہ دو رکات نفل فضان لازم کا رب تا جڑاؤ کا پا دی منحج خوشحال شا کہ عقیدہ دا اہل الحدیث تنوے دا یو پیر دربار کے با سجدہ باندے وے دا یو پیر خپی بڑی چاپی کولے دا یو درگاہ مالگے بڑی خورلے دا یو قبر کانی بڑی پزان باندے وال دا یو قبر غلاب بڑی خکلو دا یو قبر ڈپیتا بڑی سجدہ باندے وے دا عقیدہ دا قرآن دا عقیدہ دا احادیث دا چھ دا دی تمام شرکیاتو نے روچت کرے او یو اللہ تے سجدہ کرے پدے فخر ہو کے خوشحال ہے او دا دے عقیدے قدر ہو کے دا نعمت قدر چے کلم نوی اللہ اغا نعمت اخلی اللہ دے زمون دا عقیدہ نا اخلی حق پا دے زے اولار رہا قرآن و حدیث دا دین پا برکزے صرف قرآن اخلی و منکر حدیث شے گمراہ کے گئے او کچرتا قرآن پریدے او پا برزے ملحد کے گئے مستشرق دن جوڑی گی بیام گمراہ کے گئے قرآن و حدیث نا برا وقتا اس شے نشتا دا حق آخری پاونے دا قرآن و حدیث دا رسول اللہ علیہ السلام دی پسی مون دیر گرزی دلی چاہتا با تیارا نوڑے ملوشی ہوئی بس آگا سر بے قدر نوی مون کل دا قرآن و حدیث و دا حق دا پیران و خپو کے لٹو علتا ملاو نشو کلمو دا مجتہدین و پا کاغذونو کی کتو علتا ملاو نشو کلمو تنظیم کے و پارٹے و جنڈا و شخصیاتو کے لٹو علتا من قرآن و نلیدو علتا من حدیث و نلیدل علتا من دا تنظیم دمک چمک ولیدو دا یو شخصیت دا پارا زندآباد مردآباد بولیدو کم چے لار اللہ تا تلیدا پا کم چے آخرت سمیگی پا کم چے قبر سمیگی پا کم چے دا جہنم دا اور نہ سڑے بچکے گی پا کم چے دا جہنم دا تکالیف نہ سڑے بچکے گی پا کم چے سڑے رب تا عزت من کی گی اگا منحج قرآن و حدیث دے بلشے نہ دے بس قرآن و حدیث دا سینے سرونی سے آخری خبر اکون باز اگا دادا دے معاشرہ کی چکل تاسو دا حق بیان کوئے استاسو مقابل با پڑیرو جامو کے رضی خو اخیار داعی سے توی اخیار داعی اخیار ڈاکٹر پی جانے کنا اخیار گلکار ہم پی جانے کنا اخیار ڈریور ہم پی جانے کنا چی دے غرونو کی گاڑے تا چلوی شی اخیار داعی سے توی دا اخیار داعی صفات دادی
یو به د منهج قرآن او حدیثی د قرآن او د حدیث مقابله کې به تمامه دنیا پریدي خو قرآن او حدیث به په هیڅ حال نه پریدي د هوښیار داعي دا اول شرط دی دویم شرط دا دی چې هوښیار داعي به هغه لار عوامو ته ښیي چې هغه د جنت ته تللی ده او عوام د جهنم نه بچ کړي د دعوت انداز به د هوښیار داعي د شر نه وي د امن به وي د محبت به وي او د اخلاق رسول صلی الله علیه وسلم تابع به وي اور دریم اخلاق دی قلم راواله او دا الفاظ ځان سره نوٹ کړي امام رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې ورته ډېره ښکلې اشاره کړې ده اے د منبر او محراب داعي اے د سلفیت د عقیدې منوره ورورا که عالم او که طالب علم تا سره داسې زیور دی تا سره داسې کالی دی چې فرقه پرست هم ستا خلاف دی اکابر پرست هم ستا خلاف دی تنظیم پرست هم ستا خلاف دی مقابر پرست هم ستا خلاف دی جماعت پرست هم ستا خلاف دی جنډه پرست هم ستا خلاف دی تقلید پرست هم ستا خلاف دی ته به ځان غټه میخه جوړه کې په دې ټولو ځان خاموش کا د دې واسطه رب سره جوړه کا رب ته د شپې جاړه چې ای ربا دا کم قرآنی پیغام دا کم نبوی پیغام دا دې ما ته نصیب کړی دی ما پسې توغن وونکې ما ته کنزل کوونکې زما دې ګناهګار یا دې بېلارې رور ته هم دا د قرآن او د حدیث منهج نصیب کا رب ته جاړه رب ته فریاد کوا خیال کوا تقلید پرست طبقه سره جماعت پرست جانډه پرست طبقه سره په جنگ باندې نشي په اختلاف باندې نشي په مناظره باندې نشي په جواب ترشته باندې نشي د قرآن او د حدیث منهج به در نه پاتې شي او ډېر بې ځایه ځای کې به استعمال شي خسته قافله چې تیریږي او سامان ورسري سپي پسې غاپي که نه غاپي خو چې سپي پتا چک لګي ته به هم چک لګي سپي چې په مونږ چک لګي مونږ به هم چک لګو امام رازی وی لو کان کل کلم عوا القیته حجرا لأصبح الصخر مثقالا دینارا که ارغ پیدون کی سپي پسې کاڼې ولوي کاڼې به ګران شي بیا به کاڼې اخلي او کاڼې به نه میلاویږي چې یاره کاڼې ګران شوي دي څه کوي پې خلک سپو پسې وږي نو ای د منبر او محراب داعي خپل منبر او محراب په قرآن او حدیث منور کا پرېږده خلک به لګیایي د خلکو مطالب جواب مه کوه رب سره کنیکشن برابر کا رب ته خو یو ځل لاس اوچت کا چې ای ربا زما د علاقې پلان کې عالم دی الله په صرفو کې هم تکړه دی نحو او منطق فلسفه کې هم د بلا بچی دی خو د قیاس په ذریعه د الله د پیغمبر د حدیث دشمني کړې وه ای ربا کله کله د توحید سنت نوم ومخلي رانږدې دی خو یو دیکه غواړي ای ربا د فرشتو په ذریعه یو دیکه وله ورکړي چې د قرآن او د حدیث داعي ته جوړ شي کیدی شي دا اثر وکړي کیدی شي نه دی ډېر کراته کړی دی او چې ته په منبر او محراب طعن شروع کې نو داسې سړي سره شیطان ودرېږي چې د توحید سنت نوم څوک په درو به مخلي که نه شیطان ته پته وي کیسه خو اوږده نه کومه خو ته خو د اودس د ټینګ هم نه یا بیزې ته ویلو که نه هغه په مونځ مړه شوه که نه میخ هم مونځ پسې مړه شوه نو چې کله یې د اراده د اودس وکړه نو هغه بیزې بیا بیا کول ورته وایي چې ته بیا بیا مه کوه ته خو د اودس د ټینګ هم نه نو د توحید او سنت دا نوم چې څوک اخلي که نه دا د اودس د ټینګ هم نه دي څه مطلب که ده سره د لږ په مینه او محبت خبره وکړه د چې زد پرېښودو نو دا اهل حدیث دی د چې زد پرېښودو نو دا څه دی اهل حدیث دی نو رب ته به جړا کې رب ته به فریاد کې دا خلک مه چیړئ قرآن او حدیث بیان کې را روان دور انشاءالله د سلفیت دی خو کوشش وکړئ جنگ مه کوئ عوام هوښیار دي دا نه دوکه کیږي دی ته پته ده چې دا اهل الحدیث دا د قرآن نوم اخلي دا د حدیث نوم اخلي دا نه تنظیم مجبور کړي دي نه د چا شخصیت مجبور کړي دي نه د چا پارټۍ او جنډې مجبور کړي دي دا چې مجبور کړي دي الله او د الله رسول مجبور کړي دي نو راځئ نن د رب پر یې کور کې په دې جامعه کې لاسونه اوچت کې او عهد وکړې چې شانه به شانه به د قرآن او د حدیث ملګرتیا کوو که نه به کوو ټول لاسونه پورته کې انشاءالله د قرآن او د حدیث پیغام به په نره باندې د دیر د تمامو ضلعو ته رسو که نه به رسو
دې پیغام سره به امانتداري کوو که نه کوو د شیخ عبدالعزیز صاحب مرسته به د قرآن او د حدیث په ملګرتیا کې کوو که نه به کوو دا پیغام به په نهره خېټه باندې د دنیا ګوټ ګوټ ته رسو که نه به رسو د دې پیغام د قرآن او د حدیث د منهج دپاره به خپل وینې او خپل سرونه قربانو که نه به قربانو خپل مال او خپل جان به قرآن او حدیث دپاره وقف کوو که نه به وقف کوو. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.